وی هغه سړی به جنت ته داخل نشي چې کله دا په خېټه باندې مړ دی او پاکي ګوندي وګیره. ته سوچ وکا تا څومره پوښتنه کړې ده چې ته په خېټه مړې ګوندي دی وګی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي جنت درکې جنت نشي ته ایمان درکې سره نشته لري. ما ته څومره زیبي کړې خپل کور ګوندې نو افتخار سره شله دا خبره وکي یره دې ماده شي ژوند دی سار وختي وزم ما خوستن راسم بس الله فضل مون په محله کې څوک پچا باندې کار نه لري. نو پیغمبر سو وي چې ته کلام موړي خواکر ګوندي وګيري جنت ته نه شي ایمان در کې نشته په کار د چي غیر زیبي ته وکي څوک دې ګوندي دي دا کوم څه مشکلات دي. الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله عز وجل د بنده په کوم کې لري تر څو پر چې دا بنده د بل مسلمان سړي په کوم کې واقع شي په دې باندې سما د رب کوم کله مال راجل بيږي. د وکیل صاحب نمبر بوالو د شروال صاحب نمبر بوالو د امنیت صاحب نمبر بوالو د والي صاحب نمبر بوالو لیکن په ټولو کې د کمال خبردار چې د رب العالمین کومک من ځان راجل کو راته وي کوغه په سبا دی راځي. تخ په ځان سره سوچ وکا چې دې افته کې یا دې ورځ کې ما د بل مسلمان سره څومره کومک کړی دی څومره مسلمان منډه کړی ده. مې کوم د ځان جوړول نه دي په کار چې هر څه یې فقط زه وخورم او بس. مې که دغه عادت دی دغه په دې خوا کې وبچې لري او هغه وګره یته کې تړلې شوې لري تر مراستي خو لیکن دې چې چا واکه کې خودل غیا کې خودا او به کې خودي د خپل ځان غم کې چې څنګه زه وخورم کمال دا دی چې انسان په بل انسان باندې استعمال کړي.